أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون سورة الف لام میم سجدہ شروع ہوا. ابتدا کے قرآن کریم طرف تا ترغیب و صداقت د قرآن کریم و دلائل د توحید دعوت توحید نفی د شفاعت قہری اللہ رب العزت مدبر دے دا آسمان نازمکی تا دزمکی نا آسمان تا کارونا حکمونا رالی کی او ورخیجی قیامت ورځ بئی زر کال ورځ بئی پر ټول حالات باندې الله خبردار دے اللہ پا غیب هم پوه دے نو پخکارا باندې هم پوه دے غالب هم دے رحم کون کے هم دے. ابتدا د انسانی چی کړلا نو هغه د خټی نه پیدائش شروع کړلې بیا نسل سلسلہ د دې په منځ کې جاری کړلا ہر یو شی ته چې ګورې نو څومره په ښکلي انداز باندې الله پیدا کړلی د انسان له غوږونه ورکړلي سترګې ورکړلي زړونه ورکړلي الله رب العزت په ده کې روح د خپل طرف نه اچولی نو کله چې الله بیا غواړي نو بیا یې ته واپس کی او روح تی واخلی یو وقت با بیا راضی چی بیا با اللہ رب العزت پدے بدن کے بیا روح واچئی دغ روح او بدن با یوزے کی او راپورت بے کی راپا بے سی حشر بجوڑ شی دا خبره چې د خلکو ته کولای کیږي نو دی پکې لا دا وای ښه دا به څنګه کیږي منګ به خاوري شو اډو کې بشو او داسي بشو او داسي بشو دا خو ډیر لري دا الله وای دا ماته آسان ده خلق به لګیای وای با دنیا کې تاسو باندې یو ملک مقرر دی هغه ملک الموت تاسو نه بسا اخلی نو تاسو به الله طرف ته ځئ بیا چې کله راپورته کړی شي دی هلته کې مخې ته حالات وویني نو بیا به وایي یا الله موږ واپس بوځې دنیا ته موږ بوځې موږ دلته کې ولیدو موږ واورېدو نو موږ واپس بوځې چې موږ نیک عمل وکړو الله یې وس نه کیږي چاچے ایمان راوڑلے دنیا کے نو داغه د پاره خو خ زید جنت ته او چاچے خبره نه د منلی نو داغه د پاره جهنم ده. دنیا کې الله رب العزت وای ما آیاتونه درلېږلي تاسو لا پن در کولای کیږي نو د الله خبره ومنئ کنه نو ټول خلق خو یو شان نه دي نو څه خلق پکې داسې دي چې هغه منون کې هم دي او څه خلق داسې دي چې هغه نه منون کې دي
څوک چې الله باندې ایمان لري نو هغه کې بیا مختلف قسم خلقی بعض پکې داسي چې د شپې لګیاي عبادتونه کوي شپې بسترې نه ډډې لري خپل رب رابلی د خپل رب بندگی کوي یرم لري او تم ساتي الله رب العزت وی مونږ چې ولکم رزق ورکړل نو هغه نه خرج کيو نو د دې لپاره چې کم آخرت کې جنت کې کم نعمتونه تیار کړي شوی دي نو داغه د خلکو ته پته نشتی هغه نعمتونه داسې دي چې هغه د سترګو د یخوالی دي هیڅ یو نفس ته پته نشتی چاته نه معلوم څنګه نعمتونه دي الله وی نورو زینو کې چې داسې نعمتونه وی چې سترګي به په خوشحاليږي خوان به په اخلي مزي به په اخلي زړه چې کم یو څه غواړي هغه به میلاویږي ما تشتهي الانفس وتلذ به الاعين حدیث کې مراتلو داسې نعمتونه دي سترګو لیدلی نه دي غوږونو د هغې باره کې اورېدلی نه دي زړه کې د هغې باره کې خیال نه دی تیر شوی داسې نعمتونه الله تیار کړلی خو په دې لږ وخت باندې چې په دې کې یو سړی ایمان راوړي عمل صالح وکړي دنیا کې دغه دوه قسمه خلق دي یو مؤمنان دي یو فاسقان دي مؤمن دی کافر دی دا دواړه برابر کېدی شي د دې لپاره به حالات یو شانی وینا یو شان نشي کېدی د یو د لپاره جنت ته او د بل لپاره جهنم دی دا یې تذکرہ برازي بیا د قبر د عذاب تذکرہ هم کوي ورپسې ولنذيقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاكبر لعلهم يرجعون وقالوا اذا ضللنا في الارض او دا خلق وی آیا کله چې منګه ورخصو پدیس مکه کې ائنا لفی خلق جدید آیا منګ با پنوی پیدائش باندې بیا را پورته کولای کیو پس مکه کې ورخص سشي خاوري شي اډو کی شي لاړ شي ختم شي رواخلی لاس کې کدا اډو کې رواخلی نوریږي بعضی قبرونه داسي چې زاړه قبر چرته او کنهسته شي ال دغه قبر په ګراخ کار شي قبرستان کې یو ځای او دا دغه قبر نشي چتا چې وې کني هغه دنه قبر کار شي قبر کې چې دنه ګورې نه څه شي پکې نه خاوري پکې بس نور به څه نه هغه اډو کې هم نه پاتې شي خاوري شي نو داخله دی وجه نه دا وی او کله چې منګه ورک شو پس مکه کې مړ شو ورک شو پس مکه کې نو خالق خاوري شي ورک شي کنه خاوري سره خاوري شي وسی کمزه کې ګوري ائنا لفی خلق جدید آیا منګ به یو پنوي پیدائش باندې بیا پنوي پیدائش باندې منګه دوباره را پورته کولای کیږي الله وی بل هم بلقاء ربهم کافرون بلکې داخله په ملاقات د خپل رب باندې انکار کوونکي دي دی انکار کوي نه مني قیامت نه مني هغه اول الله څنګه پیدا کړي بیا به راپور تکول دا لپاره سګران الله لپاره سګران خو نه دي لیکن دې نه مني انکار کوي وليتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم وتوا سابق لستاسنا ملک الموت هغه چې مقرر دی پتا سبانه تاسو باندې چې کم ملک الموت مقرر دی ملک الموت یو نه دی ډیر دی نو ملک الموت تاسو باندې مقرر کړی شوی دی هر یو سړي باندې ځان مقرر دی الذي وكل بكم چې مقرر کړی شوی دی تاسو باندې ثم الى ربكم ترجعون بیا به تاسو خپل رب طرف ته ورګرځول کېږئ
خبر داسیا کزے سے نزید کنڈول لے ہوئی کزے سے جوان یہ نو آخر بمرگی دمرنا علاوہ بللا نشتی سمرہ چی دی مخی تیرشی دی انبیاء علیہ السلام تیرشی دی اللہ رب العزت مخی ویلیو وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد منگ استانا مخی دیو بشر دا پارا ہمیشگیری ندلی کلی سمرہ چی دی ناغا مخی راغل لی جو فات شوی دی مڑا شوی دی ما سوا دیو پیغمبر نا چاگا دے عیسیٰ علیہ السلام اغا اسمانونو کی دے راکوزی کی با اغا جوان دے دے راکوزی کی با نو چکل راکوز شو نو دنیا کی سورزی بہو باسی نبیا بمری مرو آغا بانی مرازی دغسی نور سمرہ چیز اند سر دی ساوال دی کاغا انسانان دی کہ پیریان دی تردیش ملائک دی اغا ملائک بانی بہم مرگ با پیراشی آخر کے آج کم غٹ ملائک دی آغی بانی بہم مرگ راشی چی دا نور نمبر سا اخلی ملک الموت تے اسرافیل علیہ السلام دے آغی بانی بہم مرگ راشی اب مرشی دے دا پارا چی اللہ رب العزت چی کم قانونی خود دے کل من علیہا فان یہ دنیا کی شسد دی ناٹول پناہ کی دن کی دی ما سوا دا ذات دا اللہ نا سچ دی دا ټول به پناه کیږي یو ورو وخت به بې پناهي راځي بیا به لارا پورته کی ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم کچر لیدل ویتا آغا وقت کلچے مجرمان خلق ناکسوا رؤوسهم عند ربهم قطکون کی بے خپل سرون لرا دخپل رب مخ کی رب مخ کی بولاری حساب کتاب دپارا خپل سرون بے قطکڑی سرگوزی بولاری نالاوے کہ چرتا دغا حال لیدلے وے نو ساجب حال بدی لیدلے ہوتا دا پتہ نشتی وے بینے عجیب حال بموے نے قیامت کی وجہ سے کی خداوی حال پتہ ننتا تا نشتی ندیب حال تا کہ وہی سرون بے کتا کڑی نو ربنا ابصرنا وسمعنا دی وہی ایز منگا رب منگا اولی دو وسمعنا منگا واوری دو فرجینا نو منگ واپس لے گئے دنیا تا نعمل صالحہ منگ بعمل کو نیک عمل بکو بیا انا موقنون یقینا منگا وس یقین راغ یقین کون کیو عرص منگا وقفل استرگ بولی دو اللہ رب العزت بلزی کی وی استرگ نظر بیدیر تیزی فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید ستا دسترگنا نن منگا پردی لر اکڑے نو ستا نظر نن دیر تیز دیکھا نو ربنا ابصرنا وسمعنا دی ویس منگا ربا منگا خوص اولی دو حالات یولی دو جنت یولی دو نجانم دلر نخکاری جنت کاری حالات دن ایکانو دا پدان اخکاری اگر قیامت ورس چکم ہوا وخور اخکارا شو منگا اولی دا میزان شتے ابصرنا منگا اولی دو وسمعنا منگا واوری دی خبری واوری دلدگی قیامت ورس شوا خلق لگیا دی سوک دیو نتقتی سوک دبل نتقتی سوک سکے آرس منگا واوری دو فرجینانو منگا واپس لے گئے دنیا تا واپس یو کے دنیا تا نعمل صالحات دی دپارا چی منگا عملو کو نیک عمل وہ سکو خوا جس جنت تا پیلاٹ شوئی انا موقنون منگا یقین کون کی وس اللہ وس کلکی وس نکی گی خبرہ دور خانا دور خوبو تیری شیدی دور خا تیری اوبو بیرتا نجاروزی نجاروزی تیر سات پا بیرتا بیاوی دانگی آگا مڑی دی وہی مڑی چا دی جوندی کڑی پا جڑا مڑی بیانا جوندی کی گی دنیا دا دنیا ختم شوا آخوا تا بیا بلزے کی جوندی کی گی دنیا سر تعلق ختم
ولو شئنا لآتینا کل نفس هداها کچره منگا غوخته نو خامخا ورکڑے بو منگا ہر یو نفس لا ہدایت داغا ولیکن حق القول منی لیکن دا خبر از منگ دا طرف نا ثابت شوی دا لأملأن جہنم من الجنت والناس اجمعین چی خامخا ڈکوم با جہنم لرا دی جنات و انسانانو ٹولونا دا دین با دا جہنم ڈکوم وی اللہ ویلیو کلچے ابلیس شیطان خبر او نمنلا اللہ عزت دے زینا ستا تابداری چی چاوگڑا نو ستا ناو ستا دا تابداری کون کو نمدا جہنم ڈکو اللہ ویلی جہنم تیوی تاب ڈکوم پی چکل قیامت رز شی او دا کافران بورتا غرزی دا جہنم نبا اللہ تپوس گی حالیم طلاعت ڈک شوی نا بیا لگئے حل من مزید حل من مزید نور شتے کا نشتے ہیں نور راول نور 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 جہنم جیسی پاکستان دڑکے دو نہ دیں نالاوی جہنم بدی ڈکم فذوقوا بما نسیتم نو اسکے پسوب دا ایچ تاسو کم ہیر کر لے لقاء یومکم ہازا ملاقات دے ورز استاسو انا نسیناکم یقینا مگا پریخو دے تاسو دا سے وذوقوا عذاب الخلد ہو سکے عذاب دامیشواری دامیشواری عذاب ننو سکی کافر دا پارا ہمیش گیری دا پا جہنم کے مومن دے چی جنت تلان دا پارا ہمیش گیری دا پا جنت کے کل چی جنتیان جنت تلار شی جہنمیان جہنم تلار شی نو ای مرگ برا وستے شی اعلان بوکڑے شی او جنتیانو دے خواہش متوجہ شی جہنمیان اگے تمام آوازو کی جنتیانو تم دوال برا متوجہ کی وہی وچے او دا مرگ دے او مرگ بالال کڑے شی مرگ بمڑ شی مرگ ختم اعلان بو شیال خلود لا موت نن نپس ہمیش گیری دا بیا مرگ نشتی مرگ چاوائیں بنا رازی وس مرگ ختم شیر ہے مرگ آخبرت رشیدہ آلدگے وے یتوفاکم ملک الموت اللذی وکل بکم ملک الموت ستاسونا ساخلی آغا سا اغسط شیر ہے آغا مرگ راغل لے خبر اخلاص شیدہ وس بیا بل مرگ نشتی وذوقوا عذاب الخلد نو سگے عذاب دامیشواری بما کنتم تعملون بس ہو دی تاس کم عمل کاؤ انما یومنو بی آیاتنا یقیناً ایمان راوڑی زنگ پایاتنو بانے آکسان اذا ذکرو بہا کلچے پنور کولے کی دی لپاغی بانے کلچے یاد ولے کی دی تا دغایاتنا نو پریوزی دی سجدہ کون کیا او دی تسبیح وئی دخپل رب دا حمد سرا او دی تکبر نہ کئی مومن سرے کلچی آغتا پن ورکولے کی گی دے پن اخلی کلچی دیتا پن ورکولے کی گی یاداش ورکولے کی گی نو دی اللہ تا تابداری کئی اللہ تا سجدے کئی دا اللہ تسبیح بیانی دا اللہ پاکی بیانی دا اللہ حمد بیانی او دی دا اللہ دا حمد مقابلہ کی دا اللہ عبادت مقابلہ کی دی تکبر نہ کی تتجافا جنوبهم عن المضاجع لری ڈڑی ددی دا بسترونا یدعون ربهم خوفا وطمعا رابنی دی خپل رب لرا دا یری دا وجنا و تمنا دی یرم کئی دا سنا چی منگا زمانگنا بیادبیوشی گستاخیوشی دا دینم یری گی دا سنا چی اللہ رانا خپشی دانگی تم ہم ساتھی چالا و ممائے رحمو کی یرکی دا سنا اللہ رحمان عذاب راولی کی تم ہم ساتھی چالا و منگتا بخنو کی اللہ و ممائے رحمو کی ومما رزقناهم ينفقون باز داغینا چی منگ رزق ورکر لے دیلا خرچ کئی دا اللہ پلار کی خرچ کئی ماں خلق بولے گیا ناغ بدے شیطان پلار کی خرچ کئی مخی تیرشیو نو بعض خلق دی دے شیطان پلار کی خرچ کئی ناغی توے
ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، دا مبذرین دی دا فضل خرچی کون کی چی دی دا شیطان رونه دی، شیطان رو ولی دا دی سرا دا شیطان رونه دی خوا. او بعض مومن چی دی نو مومن اغد اللہ دا پارا خرچ کئی، مما رزقناهم ينفقون، بعض داغنا چی منگ والا رزق ورکر لے خرچ کئی دا اللہ پلار کی، اللہ پلار کی غریبانان دی مسکنان دی دا یہ پلارو کسو کے لارے جوڑے کسے جوڑے پلن جوڑے جماعتو نہ جوڑے مدرسے جوڑے دا یہ کم جگہ دی کونڈیرن دی غریبانان دی غریبانی خرچ کئی وغیرہ وغیرہ. سم رسیون چی دا خرچ کی دو دی آئے کہ لگے آئے اخپل مال نہ خرچ کئی. نو فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، پتہ نہ لگی حس یو نفس تا، نہ پوئے گی حس یو نفس ما اخفی لهم آچی پٹ سات لے شوی دی دلی دا پارا من قرۃ اعین، ددی دستر گو دا اخوانینا، ددی استرگی چی پسمانے یقیگی اللہ وی ماولا پٹ ساتل لی جزام بما کانو یعملون، دا پتہ دا پسوب دا آئی چی دی کم عمل کاؤ دنیا کی چی کم عمل کاؤ دا غی عمل دو جنا دیلا دا دے بدلا پٹ ساتلی شوی دا مخی ماوی حدیث کے دغر آتلا ما لا عین رعت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، نہ غوگن اوری دلی نستر گلی دلی نہ پزړه کې یو خیال تیر شی دی. دغه سي نعمتونه دي، نو چې کله دغه سي نعمتونه دي دا مؤمنانو ته ملاویږي. دنیا بس نعمتونه او دنیا کې د چې کوم محنتونه کړلې عبادتونه کړلې دي څومره کړلې ځاني وجل نه دا لګیا دي عام زندگی تیریږي دی خپل ځان کار کسوم کې د الله بندګیم کې د الله عبادتوم کوي په دغه معنی الله تعالی دومره اجر ثواب ور کوي. موز کوي، روزه نیسی، دانګه حج دے، زکات تے، دانګه نور اعمال لی، صدقات تے، خیراتونه دي، بدونا ځان ساتي، ګناہوں نه ځان ساتي، د شرک نه ځان ساتي، د کفر نه ځان ساتي. وقالوا اذا ظللنا في الارض، او دا خلق وی آیا کلچی منگ ورکشو پس مکہ کی آئینا لفی خلق جدید، آیا منگ بیو پنوی پیدایش بانے، بل هم بلقاء ربهم کافرون، بلکہ دا خلق پا ملاقات دقبل ربانی انکار کون کی دی. قل یتوفاکم ملک الموت اللذی وکل بکم، وتوایا صاحب آخلی استاسونا ملک الموت آچ مقرکڑ شد تاسو بانے، ثم الى ربکم ترجعون، بیا بتاسو اقبل رب طرف تا ورگر زولے کی گئی. ولو ترائز المجرمون ناکسو رؤوسهم، کچر لدلے ویتا پاغ وقتی چی مجرمان خلق سرون بے قطع کری دقبل رب مکی ربنان وی بے زمانگ رب افسرنا منگ اولی دل وسمینا منگ واوری دا فرجنان منگ واپس بوزی واپس اولی گی نامل صالحان دا پار دے چی منگ عملو کنیک انا موقنون یقین منگ یقین کون کی ولو شینا لاتینا کل نفس ہدا، کچری غفتے منگا نور کرے وہ منگا ہر یو نفس لہدایت داوا، ولیکن حق القول منی، لیکن حق ثابت شید زمان دا طرفنا، حق وینا حق فیصلہ زمان دا طرفنا ثابت شویدہ چی خامخا ڈکم با جہنم لرا من الجنت والناس اجمعین، دا جنات و انسانانو ٹولنا. فذوقوا بما نسیتم لقاء یومکم هذا، ویلے کی وہ تو سگئی پسوب داغے چی کڑیو تاسو ملاقات دا دے ورزی تاسو، انا نسیناکم یقین منگا تاسو پریخو دے ہو سکے عذاب دا ہمیشوالی بما کنتم تعملون، پسو دے چی تاسو کم عمل کاؤ. انما یومنو بی آیاتنا، یقیناً ایمان راوڑی دونگ پیاتونو بانے آکسان چی کلا پن ورک ولے کی اغیل پدے بانے نو پریوزی دی سیدہ کون کی، او تسبیح بیانی تسبیح وئی پاکی بیانی دقبل رب دا حمد سرا، او دی تکبر نکئی. تتجافا جنوبهم لری ڈڑی دی دان المزاج دا بسترونا دشپے، یدعون ربهم رابر اقبل رب لنا دیر ید تمنا، ومما رزقناهم ينفقون، بعض داغنا چی منگ رزق برکر لی دی لخرج کئی. فلا تعلم نفس، نپوئی گی یو نفس آغا چی پٹ سات ریشوی دی ددی دا پارا من قررت آیون ددی دسترگو دی اخوالینا، جزام بما کانو یعملون، دا بدد پسوب ددی چی دی کم عمل کاؤ. اللہ رب عزت مولا قرآن و سنت باندھا مرتوفیق. اللہم قنا عذابک یوم تبعث سبحانک رب العالمین.